That was point of view vlog there. Point of view vlog. Over. خبر دا څه شوی دا چې منګه دوباره راي وکړو تقریبا د اشته محترم مشور باندې امیر شېم او دا زما اول مامین دی دا اشد نوم نسل اکبر اشد مطلب خبر مشاور دی مطلب خبر مرکی گیاو نو نن فیصله دا چې نن منګ زو ان شاء الله کمپینګ کو شپه زما عمل ته دا چې کوم شان تاسو کوم بوتيږي سو کوم د احساس کې د سفر نه خوند نه اخلم راشي چې کوم شي تاسو غلط ګوري راشي موږ ته وایي سمه ده چا باندې کوم شي فشار وي یا کوم شي ته نه رسیږي یا خوبي صحیح ځای کې راشي په آزاد فضا باندې ځکه دا سفر دې لپاره پلان شوی تاسو د سفر نه خوند واخلئ صحیح ده نور سم نه ده نو ان شاء الله موږ شپه کوو معلم دی اسونم دی فوټبال هم دی کرکټ هم دی چې ان شاء الله غنه بعد بیا الته مشوره وکړو سبا ته بیا تاسو ته وایو چې سبا پلان څه شي ده جزاک الله خیر موټر شته ده هر فرج کې موټر کې غږ کینی یو کزان سره اضافه واخلئ سمه ده او جزاک الله خیر نو بچی نوی مطالعه مل دکی جدی استراتیجیک خب بحث بیت بوشی تو سو در افغانستان مشکلات حل شی نن دوی مورس نورستان مرکز پارون او وز بلا خیره حرکت کوو دا دقه ده موری سیب اون کتا موری سیب دیر خسره ده سفر که بیخی شرارت نکه نو خدیق راولا دا راولا دا اجازه نه لري فامیل دا شیخ اخوکه دا شیخ ګوره دا خو پیژنې دام شیخ ده نو نن دوی مورز د خیر زوبه استیوی ته نور هغه استیوی ته استیوی دا نورستان چې خو 200 کال کې غنه الحمدلله مسلمانان شوی دي او دلته راشه اخي نو خپل پیسه کې هغه ته نه دا عمومي ده استوي ته ځو کنه استوي ته ځو هو نو والته بشپتي روخي مو ترتیب سه اسونو ترتیب هم شوای دی خبره ما کړی ها بل څه دی دا خبره ټوله بل څه پاتې خبره تکراری شو کنه بس خوان دی ونه کړ خوان دی ونه کړ دا وبد اتا ته نه دی خوان دی ونه کړ دغه صبر تر خلاص هنده ونه خوان دی ونه کړ کنه خبره تکراری دی اوور خبره تکراری خوان دی ونه کړ څنګه ته لګی پښه پنځه ها کافي بدون د شک چې علما او بس کله څوبر ویخ پات شي او وکول شي ډیر فکر وکي زه کافي کې چې دا کافین دی نو پام دی مربوطه باندې نورسانان هم فیصله کړی چې موږ به د کافی شاپ بلر د کافی شاپونو کې فکر کیږي فکر سره نظریات پیدا کیږي نظریات سره خلک مختلف کارونه پروګرامونه شروع کوي پروګرامونه سره آبادی جوړیږي نو راځي کافی شاپ کې یو کافی سره یوځای وسکو د نورستان شله خله بد سلام علیکم رونو منګر ورسیلو د غزیتا دلته زمون کیمپ وی اشپزان فوتبال کرکټ ورن دکیږي په پروګرام موږ دی راځي تعقیب کې ان شاء الله
ما خو کرکٹ شروع کړل غو چونز ما د خوخي لو بل نو یو ټیم کې زو وایس کیپټن ما قریشی صاحب کیپټن وو نو شپږ د سکور ما کړی دی ورته باقی باندې ټول سوس کړی دی تقریبا شپږ نه سکور څلور چکی دی او زلور می چکی ولی شپږ د سکور کړی لکه مجموعي او بیا کیچ اور شو ما دغه خوخي مولي صاحب چې د زمنګ انډر زمنګ کیپټن سیلان دی لوبا کوله خو بدبختانه باول بال باندې مولي صاحب ان سایډ کیچ کیچ چا غسته خپل ملګری مولي صاحب سوی هم مولوی صاحب لاس نمبر کړی او ته خبره مولوی صاحب کیا چا غسته څه کم لاس نمبر مې کړی سمره کم او په پوهه کې مولوی صاحب کیچ په اول ځل باندې او ریاض اول ځل کرکټ ته ولاړ دی او اول کیچ دی مولوی صاحب سفر خو ماشاءالله ډیر ښه ده او ځوانان دي ماشاءالله ساتری کې لوبې دي میچونه دي نو ډیر زیاته مزه کوي سفر نو الله دې اوس بیګا ته خیر کوي کنه چې اوس بیګا کې میا خو نشي شپه دل تر په دې لمداز مکه او په دې چمن کې د ستړیا چې لار کې تیر شو هغه ارزي په دې دومره خسته منظره ډیر ارزي ان شاء الله ارزي بالکل ارزي وو مننه خیر سلام ورسه به تمام دوستان عزیز امید هم جور صد باشن سفر زیبا به ولایت نورستان یک سفر پر از چالش جای خوب رای جنجالی ولی یک در یک میدان بسیار سرسبز و دلچسب کرکت، فوتبال، والیبال دوستا مصروف هستن چی حال داری؟ چند بجه است؟ 3 و 4 بجه، 4 و نیم 4 و نیم بجه است؟ به ساعت قاری صاحب 4 و نیم بجه شده، به ساعت ما 15:45 است 15:45 ای نان چی وقت تیار میشه بخیر؟ تیار است، بخیر همین خیمه را جور کنن ها؟ ها دسترخان آور کردیم، نان بیاریم بخیر بعد نان را میکشم چی پخته کده بودی گفتی بازم؟ گوشت است گوشت؟ روش روش خورمایی روش خورمایی ماشاءالله ببینیم چی مزه داره او والا دو غریب سری مسیح خیر اولا ایدتا ایدت اگه زینا بوره وقت نرازم زه یو خبره غواړم وکم چې خبره ده ستا به په یاد نه شي چې کله ته زوړ شي یا مثلا ضعیفه شي یا کوم بل مشکل باندې راشي یعنی په آخره ورځ کې دا نه حسابېږي ته څومره پیسې دې ګټلې دي کومه ډوډۍ دې خوړلې ده څه شی دې کړي دي لیکن تجربې انسان ته همیشه پاتې کیدی شي یعنی کوم شی چې ته تجربه کړی دی وي یو ښایسته سفر ته تللی یې دوستان سره تللی یې فامیل سره تللی یې خپل اولاد سره دې وخت تېر کړی دی خپل مور او پلار دې راغستې دي خپل ورونه دې راغستې دي او همداسې منظرو ګرځېدلی استئ همدلته هم یو ښایسته یادګار جوړ کړی یې والله 15 کاله 10 کاله بعد یا چې کله هر کله ته کینې تدبر وکړې دا تاته نه یادېږي چې تا کومه ډوډۍ خوړلې وه کوم موټر کې ګرځېدلی وې څنګه چلو ځکه هغه موقتي تجربې دي لیکن دغه شی یادګار همیشه انسان ته پاتې کیږي موږ 2 کاله مخکې راغلي وو او نن بیا راغلي وو نو زما فقط بینه دا د ورونو خویندو چې فامیل سره یو ځای بیرون ووځئ خپل مور پلار راواخلئ ښځو بچي راواخلئ دوستانو سره وګرځئ دفتر کارمندانو سره وګرځئ ځکه په ورځ په آخر ورځ کې به همدغه میموریګانې همدغه یادګارونه تاسو سره پاتې کیږي او تاسو به ترې خوند اخلئ نو انشاءالله موږ غواړو دغه میموري تاسو شریک کړو ترڅو بر تاسو هم دې سفرونه خوند واخلئ تشویق هم کړو چې ووځئ د الله سبحانه وتعالی کائنات وګورئ وګورئ څومره دا ښایسته ده الله سبحانه وتعالی ځمکه موږ ته جوړه کړې ده او فکر وکوئ چې جنت به څومره ښایسته وي او هغه ځای تارګیټ کړئ سفر ته ووځه او وچه ډوډۍ ورسره وخوره دا اوس پوینټ آف ویو ولاګ دی